سلام، وخت مو په خیر. زه حشمت ستانکزی ما او تاسو شمشاد او خلګوري په 1500 یا ورسېو شلو کلونو کې په افغانستان کې د میلیونونو یا هم میلیارډونو ډالرو مرستې چې د نړیوال ټولنې خوا راغله افغانستان ته په نسبی ډول په پلازمینه کابل او په ځینو ولایتونو کې هغه هم په ښارونو کې بریښنا وغځېده، خو تر اوسه پورې هم د اوبو د کمښت له امله او یا هم د نورو اقتصادي ستونزو له کبله تر اوسه پورې پلازمینه کابل په بشپړ ډول بریښنا نه لري. ولایتونو کې هم دغه ستونزه ده، بالخصوص دغه ستونزه د دوبی په موسم کې په ګرمو ولایتونو کې او د ژمي په موسم کې په هغو ولایتونو کې د پلازمینه کابل په شمول چې هوا ډېره یخه وي د بریښنا کمبود احساسېږي، ان تر دې چې کله ناکله په ځینو ولایتونو کې د جګړې پر مهال هم دغه پایې له منځه وړل کېږي او پر ورځ ورځو پر خلکو باندې برېښنا قطع کېږي. ځینې هېوادوال مو د برېښنا د کمښت څخه شکایت کوي، خو همیشه د برېښنا شرکت وایي چې که دوی چیرې برېښنا ولري نو دوی په ګټه دی چې برېښنا مشتریانو ته توضیح کړي، خو ځینې اقتصادي ستونزې ځینې تخنیکي ستونزې د دې لامل شوي دي چې دوی نشي کولی په بشپړ ډول ټولو خلکو ته پر یو وخت برېښنا ورسوي. تر څنګ یې د ځینو بانفوزو کسانو، رهبرانو او حکومتي چارواکو هغه قرضې دي چې تر اوسه پورې هم د برېښنا شرکت څخه قرضار دي او دولت بودیجې ته یې نه سپاري. دغه ټول موضوعات دي چې په دې خپرونه کې راغواړو. موږ ډېر قدرمن او درون میلمه د برېښنا شرکت عمومي مشر ښاغلی امان الله غالب راغوښتی او خوشبخته نه چې دوی هم زموږ بلنه ومنله او سټوډیو ته راغلي. رئیس صاحب خوش آمدین، بسیار زیات تشکر از لطف سن که آمدین. سلامت، مهربانی تا تشکر. فقط سوالی که بگونی آمیانه میخوایم بپرسم، می که همیشه حتما بینده کمی لازم میبینه نمی سوال در ذهنشان مطرح میشه اگرچه بارها از طرف اداره شما جواب شدن که هنوز هم باشندگان کابل در مجموع و سایر همتانان ما از نعمت برق به گونه کلی برخوردار نیستن. تشکر، سلام به شما هم بینندگان تلویزیون شمشاد. مشکلی قسم شما در اول فرمودین واقعا میلیاردها دلار مصرف شده است اوشند زیربنه ها با سکتور برق، مگر مشکل اساسی افغانستان از اون بجای است. ما برق 70-75% برق خود وارد برق وارداتی است که از همسایه ها میخریم برق خود، صرف 25-30% برق است که ما از منابع داخلی داریم. من تمرکز ما در 5 سال آینده است که چطور بتانیم که تولیدات داخلی را بیشتر گسترتر بتازیم، شاید برق پایدار و مطمئن و دوامدار به مردم برسانیم و قیمت مناسب باشه. خب یک شعار نیست، امیدوار پلان و برنامه است. کوشش ما میست که بر روی حرف زیاد زده شده است، پالیسی و اسناد و یا پلان و گپا زیاد گفته شد، روی عمل هستیم. سال 2000 مکتب وزارت انرژی وام بودیم، گفتیم سال 1396-95 که بود برنامه ریزی بود تکمیل شده است، سال پیشوریک داریم، سال عمل است. اگه ما نتانیم که در سال یا عمل نتانستیم کده، باز اون وقت باز مقصر واقعی راستی که خود حکومت و نهادهای دولتی و خود برشنا هست. تا جایی که برنامه هست ما همشه کوشش کردیم که تطبیق کنیم، مگر متاسفانه برنامه خود افغانستان فعلا به کابل گپ میزنیم، ضرورت ما فعلا در حدود 5.5-600 مگاوات برق ضرورت است و صرف ما از برقی که به کابل میتونیم آورده، خصوصا نزدیکای زمستان میشه، برق ازبکستان میشه، از 2500 مگاوات برق آورده نمیتونیم به کابل، به دلیلی که برق خود زایاد داره در لاین و چیزی که در پلخمری و قندوز و پشت سرخ آل سبزیچنا جور شد بود توضیح میکنیم و فعلا برنامه یک خوشی است که امیدواری است به مردم که امیدوار است انشاءالله به زمستان پیشوری که داریم وزارت مالیه از طرفی که شورای عالی اقتصادی تصویب شده است که ما دستگاه حرارتی ترخیل قبلا در زمستان صرف 3 ماه میچندیم، انشاءالله از ماه آینده اگر پولیش وزارت مالیه به ما فرق که ما برق میفروشیم برق چون حرارتی است قیمت ها میشه فرق شما وزارت مالیه میتونیم انشاءالله با ظرف با 12 ساعت روزانه انشاءالله ترخیل میچندیم، او حدود 100 مگاوات از او میشه و کوشش داریم که دستگاه حرارتی شمال غرب هم داشته باشیم. همزمان ما برنامه روی برنامه که چطور کاهش زایاد باشه ترانسفارمرهای و کپسیتر بانک هایی که هست خریداری است و چراغ های LED را که کم مصرف است که قبلا در وزارت انرژی جواب تحریزی شده بود که تمام ادارات دولتی را انشاءالله تا پیش زمستان کوشش میکنیم که تبدیل کنیم چراغ های چراغ های کم مصرف که تا 10 مگاوات 15 مگاوات او هم صرفه جویی میشه، یعنی دور 50 مگاوات از صرفه جویی داشته باشیم و دور 100 الی 200 از برق حرارتی تا 200 مگاوات برق اضافه داشته باشیم، مگر بازم مطابق محاسبات ما 20-15% پرچمی می باشه بازان. فعلا تا 40% پرچمی باختر است که
مردم شکایت داشت که زمستان نامده چرا پرچه بیاز بله است، چون برق تاجیکستان مطابق اسکیجول ما تاجیکستان هوا سرد میشه، از اون منابعشان آبیسته، اونا برق به ما زیاد نمیتون داده. از این خاطر ما باید مجبور هستیم کابل در لین ازبکستان باید وصل میکنیم که ازبکستان لینش در وضعیت خوب نیست، که آیت روان کردیم که امیدوار هستیم که زودتر خلاص شود قبل از آمدن زمستان شدید و ور و لاین تبدیل کنیم که بتانیم 300 مگاوات برق کل شب بگیریم. دوباره برمیگردیم رحمودین کابل سخه تلفن پرکر خدایی. بله سلام علیکم. سلام علیکم مهربان. علیکم السلام مهربانی. رحمودین د پکتیا ولایت منتصره اړیکه نیولې. که پکتیا نه اړیکه نیولې مهربانی. کارکوونکو د محترم میلمه صاحبانو محترم دا چې تاسو د کوم د برق وایي چې د کابل نه تر لوګر او پکتیا پورې غځولي دي، دا تر کومه ځایه په پلان کښې لرئ چې کومه ځای په ځمنه زېږي او خلک چې دی په پټیو کښې ځمکې کښې د یوې کورونو په څنګ کښې تېرېږي هغه خلک ته څه رقم پروګرام لرئ، هغه ته برق ورکوئ، دا تر کومه ځای پورې ځي د برق دفعیې؟ مننه ورور. سوال برادر ما بود در مورد پایه های برقی که طرف لوگر و پکتیا میرن، به کدام سمت میره و به کی ها از این مستفید شده میتونه؟ من اساسو اول خود در پکتیا در رونه طول درد زمانگه طول یا شریک درد در حادثه شوی دیر مونگه خفه شوی طول مطمئن امیدوارم چه طول خلق اغا فامیل چه حادثه متاثر شوی دی زمانگه دعا و هم دردی رو سرده او خوشبختانه در پکتیا در پاره زمانگه دیر زر یا نیم که نهایتا دو میاش که د پکتیا خپل ګردیز ولایت ته به برق رسېږي، که ارغندې نه لوګر پورې شبکه چې دی تکمیل دی، خپله د لوګر هم سبستیشن صرف 3% کارې پاتې دی، هغه انشاءالله د یو یو نیم میاشت کښې ختمیږي، او د ګردیز لوګر نه ګردیز پورې تمدید لاین دی هغه هم تکمیل شوی دی، او خپله د ګردیز سبستیشن تکمیل دی. صرف یعنې زموږ خپله ارغندې کښې چمتله کښې دلته رقم برق کار پاتې دی که چمتله کښې بندېږي، او د خپله د لوګر چې تکمیل شي مثال یو نیم نهایت دوه میاشت کښې مونږ برق وارداتي چې مونږ وصل کېږي همغه برق یا درارتي برق همغه ټول یو شبکې ملي کښې د پکتیا او خپله د لوګر وصل کېږي. بل لوګر نه به پکتیا نه خپله به ګردیز نه بل مونږ کار شروع کړی دی خوست پورې که وز زدران کښې یو بل سبستیشن مونږ جوړو، اول لاین او سبستیشن وز زدران او خوست کښې تقریبا وصل ویښت 47% یعنی کار مخکې تللی دی، او جون 2018 کښې هغه پروژه تکمیل کېږي. دا ټول بودجې چې پر کړی خپله د امریکایانو د قوای نظامي طرف نه تمویل د بودجې کېږي، امیدوارم چې ډېر زر هغه برق رسي. خو یو بله مونږ برنامه نیولی چې مونږ د لمر نه کوشش کوو چې برق ورکړو خلک ته، او خپله پکتیا کښې هم مونږ یو برنامه لرو، مونږ صحت عمل شفاخانه دی هغې راپور راوړو چې تقریبا کال کښې یو میلیون ډالر هغې جنریټور مصرف کوي، نو مونږ ته طرح خپل ورکړی، امیدوارم چې وزارت صحت عمل د نوې خپل بودجه کښې هغه د لمر د تولید د برق نه خپل شفاخانه تمویل شي، او نور کوم ولایتونه کښې اوس مونږ غواړي د خوست کښې پلان لرو د خوست کښې خپل تولید کېږي، او د پکتیکا ولایت کښې دپاره د لمر د تولیدولو دپاره. بله د پکتیکا څخه هم همدا اوس نجیب الله په نوم یو څوک د ټلیفون پر کرښه دی. بله سلام علیکم. بله علیکم السلام مهرباني ورور، ټلویزیون غږ دې ټیټ کړه. مهرباني ورور غږ مو مهرباني مخکې رئیس صاحب یو څه اشاره وکړه، حتما به ځواب درکړي، دا چې پکتیکا ته برق درځي که نه درځي. رئیس صاحب کارکردا و تلاشهای شما در این مدت که سمت از اداره مهم و کلیدی به دست دارن وقت قابل لمس است، البته چون پوشی نمیتونیم. سوال است که بیشتر برمیگرده به وزارت انرژی و آب، اما شما هم در حتما معلومات در قبل یک چیزی ذکر کردین، در جریان 18-20 سال که به میلیاردها دلار به افغانستان کمک شد، مساعدت شد، مردم عام به این نظر هستند که چرا حداقل ما باید صاحب یک 4-5 بند بسیار قوی می بودیم، بخصوص بالای دریای کنر یا دریاهایی که در سمت شمال هست که میتونست از سعودی می ظرفیت از این میداد به تمام افغانستان برق میداد، چرا ساخته نشده؟ با آیا در آینده چنین پلان روی دست هست که افغانستان متکی به خود شه و برق خود داشته باشیم؟ خب بنده مشکل خاص خود داره، ما چون وزارت انرژی هم دوری یک سال بودیم باعث مو انرژی سابق قسمی بود که همه پیسایی که به افغانستان کمک میشد اول 70% غیر اختیاری بود، باز 50% غیر اختیاری بود. پولایی که غیر اختیاری بود اونا را مجبور بودیم که از دونر اجازه شباید میگیریم.
دونر مثل بانک یا نهادهای دیگه، اونا میگفتن که در برنامه منطقوی باید که منطقه همسایه که همجوار هستیم یا سرچشمهش آب از اوناست یا آب یک طرف همسایه میره، باید از اونا موافقش داشته باشیم که از اون امیقا وقت نهادن و نمیتن، از خود مطمئن باشیم. و دوم مشکل بندهایی که ما داشتیم که ظرفیت عمومی که بویم داشته باشیم در افغانستان امیقا وقت نبوده متاسفانه. در وزارت انرژی ما جاد بندار است، پیشم بند پوزاله زیر کار است، کارش پس مانده. بند شورابک 3 سال از کارش به مشکل پس بس میره. بند شاوروس است به بطی پیش میره. همین طرف در کنر است، بند آبی کوچک است، زوج است، در خود وردک است. یعنی کار روان است، مگر به اون صورتی که باید جور شوه نیست. چون ظرفیت کمپانی هایی که متاسفانه میان به اسناد هایی که میرن میان که ما کمپانی بند جور میکنیم، کمپانی خارجی روی اسناد برنده میشه، مگر کمپانی که خارجی هیچ وقت نمیاد که وقتی که ما خودم یک شهروند متاسفانه بود امنیتی نمیتونیم در غور بریم یا در ساحل وردک بریم یا کدام جای دیگه، کمپانی خارجی خیلی در صورت نمیاد. اینا کار میتن به کمپانی داخلی، کمپانی داخلی اونموز پیسه 10% که گرفتن پیش پرداخته باز یک کار نمیکنه. بند کمال خانم خطر دوباره ریبت شد، بند مچلغو، بند المار، یعنی کار روان بود سرش. 3 سال از کار مرچاوری کار میکردن، هیچ کار پیش نمیرفت. باعث شد دولت مجبور شد که یا کار گفتم بکنین یا لغو پروژه شد، چون مثلا وقت زیاد داده شد نشد کار. یعنی دمی 10 سال که شما میگین پروژه قرارداد شده بود مگر کار پیش نمیرفت. خوش شورابک از خود مشکل خاص خوره داره، همونطور به طرف ولایت ها. من متاسفانه کاری که در ولایت های مشرقی است او قدر بس قسم میگه، در ولایت های شمال در بش کار شد، کار نشده بود، دلیلش نامنی بوده. اگر نبود که متوازن دولت نظر نگیره یا کمکاری، ولایت های مرکزی سبل عبور بود، دمی قوه سرکای عمومی نبود که آسان کمپنی ها برن پروژه شوه، و ولایت های مشرقی ما ذره نامنی بود اگر چیزی که هسته. از او خاطر سر از طرف شمال زیاد کار شد. مگم پال پلانی که آل دولت وحدت ملی که آمدن رئیس جمهور هدایت مستقی بود با تمام ولایت ها را بتین، ما قندوز برق دادیم، طرف کاپیسا و پروان از این برق ورداتی برق دادیم، لوگر ان شاء الله گفتم به ظرف یک ماه لوگر پکتیا وصل میشه و خود ولایت وردک و ولایت غزنی وصل شده است. مگم متاسفانه مردم کمی همکار نیستن در سایه پروژه. بیر طرف گرزو رئیس قدر ملیدون کو لنده دماخل بیا هم خرغلاس تاسو شمشاد نړیوال تلویزیون څخه د شمشاد او خلق خبرونه په ژوندۍ بڼه ګورئ. زموږ موضوع هم په پلازمینه کابل او په ټول هیواد کې د برېښنا وضعیت، او زموږ قدرمن میلمه د برېښنا شرکت عمومي مشر او یا رئیس ښاغلی امان الله غالب. بلی سلام علیکم. سلام علیکم عبدالرزاق، د احمدشاه عمومي مینه مهرباني برور ژوند اوسې. اول تاسو شمشاد کارکونکو ته سلامونه، وروسته بیا رئیس السلام علیکم. زما پوښتنه د رئیس خبره چې جلال آباد خار برق د ډیر مشکلات سره مخامخ دی، زیات وخت دغه برق مطلب قطع کیږي او ډیرو خلکو ته نه رسېږي. جلال آباد یو ګرمو ولایتونو څخه دی، نو دغه یو لوی مشکل د جلال آباد خلکو لپاره. زه هغې اړه باندې رئیس صاحب څخه غوښتنه کوم چې مطلب دغه برق په اړه مطلب دوی کومه پروژه لري، مثلا کوم کار دی د لاس لاندې د جلال آباد خار په خلکو. حتما جناب رئیس صاحب، د جلال آباد په ښار کې هغه ستونزه معمولا دوی کله ناکله د کابل خلک څخه ګیله کوي، بیا د کابل خلک برعکس د ګرمۍ کې د هغوی څخه ګیله کولی. ګرمۍ کې تاسو برېښنا هلته ډېره ورکړې وه د دوی، او برعکس د ژمي موسم کې برېښنا دخوا ډېر راځي، په دې اساس نظره خب ټول زموږ تاسو څنګه شروع خپل د برنامه کې تاسو ویل زموږ ګټه همدا ده چې څونه موږ برق زیاد ولرو دونه زیاد خرڅ کړو. نو شرکت برېښنا شرکت دی او شرکت دولتي، نو څونه چې موږ زیات پیسې دروړو همغې پیسې نه موږ دو توصیه ورکړو نور ښارونو ته، نور ولایتونو ته. مخکې جلال آباد کې برق څه لپاره کم شوی چې څومره نور غیات موږ خبرې کوو، د برېښنا موږ معلومات خپله هم ورکوو، نو خلک همغه ضرورت هم خاص هم زیات کیږي. نو جلال آباد کې وخت تقریبا 20 میگاوات برق موږ ورکول، اوس الحمدلله موږ 50 میگاوات برق پورې جلال آباد پورې او سبستان چې نوې لګولې ظرفیت جګه شوی دی، تقریبا 30 میگاوات برق اوس موږ جلال آباد ته ورکوو. او د نغلو ټولو برق چې دی موږ جلال آباد ته ورکوو، صرف یو 15-20% موږ برق کابل ته ورکوو چې ارګ د سیو ته چې د اوبو دایمي اوبو دینه ورکوو. لیکن
مخکې لږ کم شوی دی لپاره مونږ 15 میګاوات برق اوس ورکوو لغمان ته، ولې اوس لغمان ته هم برق تللی دی. همداسې پروژه روان دی، مونږ کوشش کوو لوګر هم اخبار وصل کړو، همداسې لاړ شي بیا کنر ته، کنر نورستان ته یا برنامه وکړو دلته دی. خو لیکن دې لپاره ضرورت لغمان خپل جلال آباد زموږ وروڼه مشکل حل شي، نو یو بل 260 میګاوات په ظرفیت لاین پس پیسې منظور شوی دی چې خپل د ارغندې نه وصل کېږي د مستقیم ځي جلال آباد ته. هغه لیکن دراز مدت دی، تقریبا دو نیم کال وخت اخلي چې څوپورې پروژه تکمیل شي، برق واخلي دوه کال وخت اخلي هغې نه. نو هغې څوپورې هغه راشي، مونږ څلوېښت میګاوات برق د سولري خپله د پارک سرشایی صنعتي پارک دپاره مونږ تقریبا کار ختم دی، داوطلبي هم ختم شوی دی، اسناد ارزیابي لاندې دی. امیدوارم چې زور قرارداد وشي. نور شل میګاوات انشاءالله د اخره اکتوبر د میاشت او هفتې ول د نومبر مونږ شل میګاوات نور د لمر دپاره لغلو کې جوړو. دا همدغه برق دی چې ورځ طرف نه مونږ کوشش کوو چې د اوبو ذخیره وشي، چې شپې مو پوره برق ورکړو او د ورځ طرف ته لمر نه ورته برق واخلو. مکمل پروژه سل میګاوات دی، خو اولین شل میګاوات مونږ د بانک آسیایي نه انشاءالله اعلان کېږي. هغه یو کال کې انشاءالله مکمل کېږي پروژه، یو نهاد یو نیم. خو لیکن یو خبره دا هم دی، تقریبا هلته تاسو جلال آباد کې ګورئ تقریبا ډېر فابریکې زیات شوی دی، د ځو بهان فابریکې هلته زیات راغلی د خلک ضرورت. اوس یو منزله کور اوس تقریبا الحمدلله خلک اقتصاد خیر شوی، سلو منزله 15 منزله جوړ کړی دی. مونږ تقریبا خپل کابل کې اوسط په لحاظ نه 2-2.5 میټر روزانه مونږ تقسیم کوو. نو دا داخل کوي چې خپله ښار توسیې طرف ته روان دی. تاسو قصبې ته راشي یو بل ښار دی اوس تقریبا، هغې لپاره برق پکار دی. نو دا برق هم زمان چې مونږ برق منابع هماغه پاتې دی، لیکن ښار توسیه او د خلک ضرورتان ډېر جګ شوی دی. پارک صنعتي مونږ کابل ته تقریبا 50-70% مونږ سره قرارداد شوی دی چې مونږ برق ورکوو. اوس د هغې ډیماند 100 میګاوات پورې دی. نو همداسې چې مونږ تاسو ته ویل ضرورت د خلک زیات کېږي، همداسې امکانات هم کم دی، دې لپاره پرچوي مونږ ورکوو. نو خبر دا دی چې همیشه زه یادوم افغانستان کې متاسفانه مونږ څه کم دی هغه برق دی، لیکن څه زیات لرو افغانستان کې مارکیټ کې برقي اشیا دی. نو زموږ تشویق دې لپاره برنامه مونږ آگاهي عامه چې راشي خپل تازه زندگی لږ تغییر ورکوو. هغه ضرورت اشیا چې مونږ کولی شو ګرمۍ بل لحاظ د خپل کور سرد کړو یا ګرمۍ لپاره استفاده کړو، هغه وسایل استفاده کړو، هغه غیر استاندارد تجهیزات یا بایلرونه یا بخاري چې ورکېږي د برقي بخاري مه اخلئ، راځي د لمر د طریقې نه واخلئ، راځي د بل سهولتونه شته افغانستان کې هغې نه استفاده وکړي. نو ضرورت زموږ هم کمیږي، فشار مونږ باندې کمیږي او د خلک خپله بله ورته کمیږي. او بل مشکل چې مونږ همیشه کابل کې بل ولایتونو کې مونږ لرو، کوم پیسې چې خلک په کار دی چې پیسې ورکړي هغه پیسې نه ورکړي متاسفانه. همداسې جلال آباد کې کسان دی، همداسې کابل کې دی، بل ښارونو کې تقریبا 10 میلیارد افغانۍ د خلک قرضې مونږ خاطرې، هغه پیسې چې مونږ ته راشي او مونږ کولی شو توصیه ورکړو او د پل ضایعات د شبکو د پاره کار کړو. نو امیدوارم چې ډېر زر هغه مخکې برور خبرې کړو. د پکتیکا د پاره هغه سوال پاتې شو، پکتیکا د پاره یو ترانسمیشن لاین هم نظر کې نیولی چې دا لاین چې ځي غزنی نه قندار پورې هغه نه یو لاین نه ځي شرن ته او د هلته سب سټیشن او د لمر د پاره یو 10 میګاوات ظرفیت د پلان نیول شوی دی. امیدوارم چې ډېر زر ورته، لیکن هغې لپاره مونږ منتظر نه کینو. مونږ یو برنامه لرو کوتاه مدت چې اوس درته خلک دپاره څه کومک کولی شو، او یو میان مدت دی چې یو دوه کال کې سبق وکړو. نو کوتاه مدت دپاره مونږ پکتیکا دپاره جنریټرونه لېږلی هلته چې خلک او شبکې هم زیر کار دی چې توصیه ورکړو، هغه خلک ته برق ورکړو. امیدوارم چې در زر شبکې امید چې وصل شي، ولې چې مونږ دپاره یو کابل نه دی، ټول افغانستان دی، ټول ولایتونو ته وصل ورکړو او د هر ولایت مرکز ته باید شبکې ملي د 2000 په آخر پورې باید مونږ ورسوو. بله رئیس صاحب، دغه کوشش کوو د مساوات یا انډول موضوع همیشه په پرختی پروژو کې دا البته په سترګو کېږي. اوس دغه موضوع تاسو یادونه وکړه په د څلور دېرش ولایتونو کې، آیا ساس دغه پلان ستاسو لخوا چې جوړیږي په څلور دېرش ولایتونو کې پرختی پروژه په یو ډول باندې دي یا نه د ضرورت پر اساس دي؟ نه، ښه، بعض ولایتونه داسې دي چې ضرورت زیر زیات دی. نو څنګه چې مرکزي ولایتونه دي، کابل دی، جلال آباد دی، مزار دی، هرات دی، قندار دی، دې ولایتونو کې مونږ برنامه زیاتر دی، ولې چې تقریبا اکثره نفوس هم دې ولایتونو کې اوسیږي. د هغې لپاره بیا دویم هغه بل ولایتونه مرکزونه ټول مونږ دپاره یو شیز دی. نو برنامه هم دا نیولی دی چې اوس که فرض پکتیکا دپاره چې برنامه نیسمه څو پورې برق خط انتقال لاین د غزنی نه قندار پورې جوړ نه شي، نو پکتیکا دپاره زوخ لاین نه شي لور کولی. نو همدې لپاره هغه دویم دې لپاره دی چې
سوپر هغه لین جوړ شي به موږ تاسو لین ورکومه لیکن برنامه ریزی یو زموږ برنامه رګي هغه سوپر شرن پر لین تیریږي هغه شرن څه وصل کو یعنی برنامه مشه امیدوارم چې هغه ولایتونه چې موږ کوش نشي رسیدلی په څلور یا پنځه کال کې مرکز ولایتونو ته نو هغې دپاره موږ بدیل لاین چې خپل لمر طرف نه یا غیر متمرکز برکونه څنګه موږ د کندي دپاره پنځه میګاوات برنامه نیولې لیکن هغه پنځه میګاوات یو مرکز کې نشته تقریبا پنځه ولس والیان کې یو زمان همزمانو ته کار کېږي همدې دپاره اوس موږ برنامه نیولې چې امیدوار یم چې خپله د لوګر دپاره کونړ دپاره او نورستان هغه ولایتونه دپاره هغول شي داسې زرنج خپله دی کې یو روزګان کې هلمند کې هغه ځای چې موږ شبکې ملي ځي یو یو دوه کال کې هلته موږ لمر نه ورکو لیکن موږ چې دوه دوه درې کال کې هغې طرف نه برق پلان دی چې برق هغه لیدونکو چې همدا اوس موږ سره یو سوي تاسو د شمشاد ټلویزیون څخه شمشاد او خلق خپرونه ګورئ او زموږ د دې اونۍ موضوع هم په پلازمینه کابل او ټول افغانستان کې د برېښنا وضعیت دی او ښاغلی امان الله غالب د برېښنا شرکت عمومي مشر په سټوډیو کې راسره دی هغه شمېره چې ستاسو ټلویزیونو په سکرین ده هیله ده چې زموږ همکار بصیر جان اړیکې راواخلي او د خبرو په ترڅ کې که ستاسو اړیکې پرې کېږي بښنه غواړو خو کېدای شي خپلې پوښتنې له موږ سره شریکې کړئ رئیس صاحب یو بله موضوع ده چې سبسټیشنونه بیا جکشنونه او وروسته دا کوم د برق برجونه چې دي دا څومره ستاندرد دي تر اوسه پورې تر اوسه پورې هم په ډېری مواردو کې هلته دغه یا د میټرونو سیستم په صندوقو کې ډیجیټل نه دي یا هم دا فیوسونه چې دي دا ستاندرد نه دي دغه په برخه کې څومره کار شوی دی متاسفانه بعض کوم پروژې چې د بهر هیوادونه یا دونر طرف نه تطبیق شوی دی الا الحمدلله هغه ستاندرد ډېر جګ ستاندرد جوړ شوی دی هغه ټول د اروپایي او د خپل بینالمللي ستاندردونه نظر نه نیول شوی دی ولې چې هغې نظارت او مراقبت هغې خپله هم کولو نو دې لپاره هغه کې کوم مشکل نشته سبسټیشنو هغې کې بعض پروژې متاسفانه چې شبکې توسیه کې لږ مشکلات داسې لرېدو چې کمپنیان غیر هغه ستاندرد شل مشکل بیا هم وویل موږ ټول یو افغانستان کې یو سیګو چې کمپنیان دی چې کارګر دی که میتر خان دی که زه رئیس یم که تاسو خپله سیګو کار کوي موږ ټول افغان یو که ټول همدې هدف دپاره کار وکړو چې یو وطن دپاره جوړول نو موږ چې تخطي ونه کړو هر یو خپل ځان ته وګوري تخطي ونه کړي خپل برنه اصلاح خپل کور نه جوړ کړي هغه اصلاح همشار ټول ته ځي متاسفانه کمپنیان اسناد او طلبي کې ټول به ستاندرد موږ ورکوو که دا ستاندرد شیزونه روړي نو کمپنیان دې توصیه کې بعض موږ چې اسنادونه واخیست او اوس هغه پروژې اصلاحات روان دي کمپنیانو خپله شل فیصده اسناد راوړي ټسټ چې موږ کوو ډېر صحیح دی لیکن ساحه کې تطبیقول تخطي خپله غلا کول یا صحیح شیزونه نه راوړل نو کوم ځای چې موږ نظارت قوي وو نو موږ ونیول اصلاح کړی دی لیکن بعضې مشکلات پکې شته میټرونه خو تاسو خبر وکړئ میټر تاسو هغه تاسو وویل میټرونه مخکېنۍ موږ انالوګ ورته وویل چې چرخېدو هغه میټر وو هغه میټر غیر ستاندرد غیر معیاري دی او دې لپاره موږ تبدیل کړو ټول میټرونه ډیجیټل دپاره نو که ډیجیټل کې کافي قسم انواو مختلف شیزونه دی نو موږ کوشش کوو چې خپله برښنا میټرونه ورکړي چې موږ مطمئن به هغې نه وو اوس یو بل مشکل موږ پیښ شوی دی چې خلک میټرخانان څوک میټر وایي د خپل د برښنا کې نو متاسفانه تعداد یې کم وو یا غفلت د وظیفوي یا بعض خلک د میټرونه صحیح نه وایي یا میټرونه غلط ویل نو دې مشکل د ستونزه حل کول دپاره موږ انشاءالله ډېر زر د پنځه شپږ میاشت کې میټرای پیش پرداخت ورته وایي یا هوشمن یا پریپید میټر موبایل شاندې کار کوي چې میټر کې پیسې لري نو برق ملري کې میټر کې خپل پیسې بنا چې کریډ نه چې نو برق نه دا مشکل چې موږ دا میټر نه مشاله کوشش کوو چې نمونی تورنه اول تمام ادارات دولتي او هغه کسان چې خپل میټر بل پیسې لري ورکی هغه میټر موږ وباسو او ته پیش پرداخت میټر نه لګو دې سره مشاله کوشش کوو کابل لول شروع کوو ادارات دولتي نه داسې بيزو غټ ولایتونه ته داسې سراسر افغانستان کې تبدیل کوو نو کوشش هم دا لري زموږ چې څنګه خلک ته مطمئن او پایدار برق ورکو بل مشکل موږ چې لرو خپل افغانستان کې متاسفانه شبکه چې موږ اوس لرو یو شبکه مرکزی نه لرو نه شبکه جزیرې افغانستان کې ایران چې کوم برق اخلي ایران هغه ولایت دی او ترکمنستان لپاره شبکه بیل دی تاجکستان او ازبکستان او خپل د منابع موږ بیل دی نو موږ اجازه نه لرو چې خپل شبکه یا ایران لاین کې لاین برق اخلو هغه لاین موږ ازبکستان سره وصل کول نشو هغه مسایګان ستاندرډونه فرق کوي د ایران بل ستاندرډ دی ازبکستان بل فرق دی زموږ ستاندرډ بلو دې ستاندرډ رفع د پاره دوه کشور هم ترکمنستان د پاره او هم ازبکستان سره
خبری لیک روان دی امیدوارم ډیر زر هغه سره موږ خپل برق همسان سازی او سنکرونایز کو نو دی هر مشکل به حل کیږي یو ورک بل هم خلو به خبرې کو بل سلام علیکم سلام علیکم واحد ما خبرې کوم د احمد چاو مینه میرا باندې ورور جان دا ته سلامونه تاسو ته د شمشادر ټول کار کوم او ریدم او بل سلام علیکم ما په ختنه دغه چې دا کوم مورین چې دغه بیل د اندازې او د مثلا څومره مصرف چې شوی د دې کیرون د اندازې لپاره راځي دا اکثریت په پاتات کې خېل دي دوی له بازره کورون نه چې مثلا مصرف جګ دی راغی نه مثلا د 2000 3000 روپۍ خپل میټر یو تاسو کوي او دا مثلا برق دې کم راځي بیا موږ دا څنګه دا سند لرو چې دا مطلب دا د میټر والا راته باندې یو کور نیمه مطلب پیسی ها خیستی به میشی دو غمره پیسی مطرم 2000 روپای ما تراکا استاس داغا مصرف مطلب زر اخکتا کهوم دو غمره رو پوتا نو داغا مشکل یا جدی مشکل ده داغا که مطرم داغا دا برق بیر غلار کیجی او دولت داری رو رک زیان رسیگی نو تو رئیس سبنان داغا برگی بختان داغا که بدی عربی سبت پلان داری مننه مننه ورور رئیس دغه موضوع لمړی ځل نه دی د 15 کلونو کې د میټر خانانو کمبود ویل کېږي چې په ټول کابل کې 200 څخه کم میټر خانان لرو او دومره ډیر زیات مشتریان چې تاسو لري د برېښنا دوی کله نه کله رسیدګي نشي کوي کله نه کله ویل کېږي چې هغه بلونه چې د میټر سفر کوي او جانو مقابل سره جرامات کوي او دغه سی فساد رامنځته کوي تاسو باندې مخکې اول تاسو ویل مشکل موږ ټول هغه مشکل میټر خانان زموږ استاذ خپل ورور دی افغان دی نو موږ کوشش زمدار روان دي چې سو پورې سونه حد جزا ورکو مجازات ورکو کوشش کو چې مجازات سره یا د خلق می تبدیل کړي مونږه همدې لپاره مونږ کوشش کو د جرامات چې تاسو خپل وي زمانه خپل ځخ په وخت شهروند بلکې ریاست کې نوم سو پر میټر می خراب کړي سو پر پیسې نخ سو کار برته نه کول نو څکره چې برشتہ راغل ما ماګه کس می پیدا کو چې خپل پیسې واخلي نو خپل ځان به شروع کو نو مشکل هم دا متاسف نشته نمدې پر ما تاسو اول ویل موږ یو برنامه نیولې ته تغییر تبدیل چې شپږ میاشتې یو میټر خان یو منطقه کې بنئ موږ شپږ دورې لرو د میټر خانې درې دورې نه پس تبدیل کیږي نو هغه متاسفانه چې میټر خان به کسته جوړېدو زما د خلق نه غوښتل دا دی د میټر خان ته یو روپۍ پیسې مه ورکوي میټر خان سره هیڅ جوړامد مه کوي ولې چې میټر خان تبدیل کیږي نو بل میټر خان به راځي هغه بس میټر اگر گردش چې میټر کې خپل پات کیږي میټر خان نشي کولای چې میټر به چپاو ګرځي تاسو میټر مودري نو لپاره بل میټر خان چې تبدیل کیږي بل میټر خان راځي هغه به میټر قید کوي بل چې راځي هغه مخکنی سره لیک فرق ته خلق خلک چې مونږ کوم فساد کو یا مونږ کوم غلطی کو نه مصرف هم دونه شوی مشکل دا و چې خپل خلک هم د پی سي د رشوت ورکول یو سورت خلق تشویقی یا خود میټر خان ته تاسو پی سي مور کوي کوم میټر خان پی سي غوته تاسو مونږ یو بر برنامه نیولې چې خپله یو مشخصه تاسو مونږ فیسبوک کې مده د مونږ ټلیفون هر یو شنبه پر از د دوه نه سلور پورې زه خلق سره خپل ګورم دا تشویش نه خلق مونږ رئیس قتل نشو یا مونږ غږ څوک ناوري نو موږ پر مونږ برنامه هر یو هفته بس نیولې چې ضرورت یې عرفته کې بنیسو چې خلک تاسو راشه مشکل مونږ ته وي کوم میټر خان مشکل لري کوم کوم ځکه د برق مشکل ختم کیږي تاسو راشه خپل شریک کې چې مونږ خبر شو چې مفسد څوک دی مفسد اخو کو ولې چې یو دوه درې سلور لاس کسان مفسدین د خاطر د مونږ اته زره اتریم زره پرستل لرو برښنا کې او یو ونه شرکت د افغانستان کې مونږ کار کو مونږ خپل کمره زوی شرمیږو چې خلک ولې د مونږ خراب ویږي لیکن متاسفانه بعض خلک شته هم خپل خلق د داسې پیسې ورکی اوس موږ پروژه کار کو خپل پروژه کار کو خلق راځي د پیسې پیشنهاد کی د مول تاسو د ذهنیت ولې داسې چې دولت کې څوک کوي اتمن پیسې واخلي داسې یو کس تاسو قبولی نه چې پیسې وانخلي لا شي کار وکي کار د صحیح تدارکات ملي او شفاف برنامه دی تقریبا اکثرا فسادونه نیول شوی دی ولې خپل د ادارې طرف نه ویمه اکثرا تدارکات ملي تلې تقریبا د خلق د سرسي کم شوه دي پروژو د خلک د پاره نظم کوشش هم درې چې میټر خان خراب کی یا کوم قراردادي خراب کی یا کوم اسې کس چې خلک د پیسې ور کوي موږ کوشش لاس ولیسو لیکن د خلک وخت نه درې تاسو ما ور کوي د پیسې ولې چې د پیسې میټر خان د پاره بل میټر خان راځي بل د جر راځي نو دې لپاره دا اوس بل کوشش کوو چې د کوم خلک چې پیسې اوس پاتې لري سوره زموږ کې یو لست نشر شوی اگر لست مخکري لست او چې نشر شوی موږ د اوس نشر نه کړی ولې چې موږ موګه ولزات دې موخه چې موږ لس د شروع کو یو کمیټه هم درې سه جمهور طرف په اجازه حکم سره موږ کمیټه جوړ کړ تقریبا اته نه
د درون سرنوالی د محکمې طرف نه جوړ شوی چې هغه خلک چې پیسې نه ورکوي خصوصا جګ پیسې دی اتحاد سیاسیون دی زموږ ورونه یا وکلا دی نو کمیته زی ورسره خبره به کوي ورته واضح کوي چې دا پیسې پاتې دی چې مشکل لري د اقتصادي مشکل لري راشه موږ په قسط کې پیسې لیکن د خلاده خلک پیسې در پیسې چې ورکوي دا بلونه دا د عام خلک پیسې دی ستاسو پیسې چې نه ورکوي موږ توسه نه شو ورکولی هغه غځونه چې برق نشته هغه ځای د برق نشته لی نو دې لپاره موږ جدي وو امیدوار یم چې دا خلک هم خپل مسؤلیت او وجداني او د اسلام د خاطر او هم د خلک د خاطر دا پیسې نه ورکول دا لږ غلا دی او غلا خپله حرام د اسلام کې نو دوی هم کوشش کوو دوی خپل خپل وجداني او وطني وجبه ودني خپل پیسې په وخت ورکو او موږ کوشش ان شاء الله کوو چې هر یو تخطي څوک یې هغې ته سرنوالۍ ته معرفي وکړو حتی موږ دا پیشنهاد کې لیکلی چې هغه کسان چې پیسې نه ورکوي تاجران دی یا کوم سرمایه ګزاران یا کوم وګلی چې یو کال نه پس چې یو کال لپاره څومره پیسې نه اختریه ورکو ور نه کوي حتی ممن الخروج شي نو امیدوارم چې زموږ سره د نهاد امنیتي کسان موږ سره یو ځای شي دا پیسې یو ځای واخلو موږ او کوم کسان چې پیسې اخلي کوم کسان چې تخطي کوي د برښنا تاسو کولی شئ مستقیم ما ته مراجعه وکړئ یا موږ هر یو مشترکانو دفتر کې یو صندوق شکایت موږ لی نصبوري هغه صندوق شکایت مستقیم ما ته راځي نو دې پر تاسو تشویش نه یم شاید تاسو راشئ خپل شکایت وروړي موږ د تندیر لپاره ناست یو ول چې برښنا یو خدمتي شرکت دی زموږ وظیفه دی دنده دی چې خلک ته روشنايي ورکو خلق ته خدمت ورکو امغه پیسې چې موږ اخلو تنخوا اخلو دا 100 روپے پیسې دي تاسو وظیفه موږ درې تاسو هغه پیسې ورکې هغه د بدل کې موږ تاسو روشنی او خدمت ورکو بیا هم اړیکه لرو بلې سلام علیکم بلې سلام علیکم علیکم السلام سلامونه تاسو ته تاسو ملمنو ته او افکارانو ته سمع الله دي مزار شریف نه خبرې کوم مزار شریف نه مهرباني تاسو لږ مخکې تاسو ځان ملما ویلې چې دا دی انګوال یا مغه توازن د برق کوم ولایت کې توزیع کیږي نو دا توازن لکه څنګه چې تاسو ګران ورور ملما ویل چې سرتي تیسو دي نه نو بعضې اکثریت داسې ولایتونه څه دي کابل څنګه ده بعضې ولایتونه دي چې هغه واقعا هم استراتیژیک موقعیت او هم صنعتي ولایتونه دي لکه غزني لکه لوګر لکه هم څه خوست پکتیا سره تر اوسه دوی ویلي موږ پلان ورته لرو نو دغه د موږ استاد ونه وایي دا ورته چې وایي د موږ د پنجشیر ولایت فکر مخکې ولسوالۍ وایي اصول ولایت ده دغه کوم اساس د تر مکمل برخه رسېدلې ده او څنګ ته یې د بعضې نورو واړه ولایتونه د خط کې نو دومه خبر ده د میترخانی کومه میترخانی چې کېږي د هغه عادي خلک د عادي خلکو میترخانی چې کېږي په آن وخت کې دغه بل پرداخت نه شي برخې مقد کېږي او په یو شکل نه یعنې جزا ورکول کېږي که نه فرق نه لري نو دا زورمندان چې دي هغه د اول سله ماست نو دغه اول ماست دي یو آن په بالیزو کې حتی انتظارخانو کې هم انسیګانې لګېدلې دي یو زورمند هر ولایت په سرخه او زورمندان دي یو زورمند یا دخل د 40-50 کور برېښنا مصرفوي نو دوی ولې دغه عاجز پاتې دي آیا حکومت پکې یو سره همکاري نه کوي او کوچېرې هغه اصل حاکمان هم آرو دی وطن یا بچان اصل با تبتی بچان آده وطن بچان اصل هغه دی بلا او در زمایدان که پیسی بنور که در نور خلقو حق مصرفوی او دست نور زورمندان هم ساسه قطعا میتر ما مونگا تا باز با پیان سوی در میتر واری نقد که دیمو قد که مثلا مثال دیما و او رو رسا مغز در کسی دو ننگم تو مرمه یو در سرگی بودی او سوغم نسا دیما کسی نو او سوی لارم از ماری کمکیان و بچان غم سو مانن دونه حیث چې یو چې دا وحشت روانوي او ظاهره کې په ظاهره کې موږ ته شفافیت وایو دا د موږ نظر ډیره وقته چې په افغانستان مانن اور د خلکو د مظلوم ولس دې ته دې لګا مانن کوم مانن اور ژوندای اوسه رئیس دمد غرور پختن در نوال موضوع مساحت موضوع تاسو خل مخ دلایل درول دل چې دوازل جواب خو بیا هم د دل پر چا ضرور خفن است کې بیا هم تاسو یو نظر پر واچوي او بل موضوع دغه د مخروزی موضوع چې قرضار دي خلک مخروز دي ډیری وزارتونه په دې کې شامل دي ډیری مستقل ادارې هم دي حتی ولکې چې ځینې سفارتونه هم پکې شته او ځینې وسنی او پخوانی حکومتي چارواکي هم پکې شته چې تاسو بار بار لس هم خبر کړی دی یعنی د پروس کال یا تیر کال نتر اوس پورې تغیرات راغلي دي چې خپل پیسې ورکړي دي یا حاضر شوي دي حداقل او کچیر نشي تاسو راتلونکي پلان به دا وي چې قضایي ګوند ته د موضوع راځي کې څنګه مهرباني څنګه مساوات او د برابرۍ موږ د پاره ټول افغانان یو دی
زمونږ مخامخ څوک زورمن او څوک وکیل یا هغه نشته، ټول یو افغان دی او زمونږ مشتری دی. هغه هم څوک برق زده صنعتکار دی، څنګه سیاسون دی، زمونږ مسور مشتری په نظر ګورو، نور په نظر نشو ګورې. خو لیکن متاسفانه بعضه کسان شته چې نه پرېږدي کار ته، نه پرېږدي چې میټر چې مونږ برق قطع کوو. اوس وزیر اکبر خان کې بعض کورونه شته، مونږ انجران تللی دی، برقي تللی، خلک زمونږ انجران وهلی، کسان نه پرېږدي نږدې راشي. نو مونږ هم دې لپاره مجبوراً بسته د کوچې برقو ته قطع کړی. دا تاسو حتماً د شاید به چې دوه میاشت کې آخر کې مونږ نه مونږ وکیل مې پرېښودلی دی، نه کوم تاجر مې پرېښودلی او نه کوم عام خلک ته، ټول مساوي. نه هر څوک چې بل نه ورکوي ما ورته لکوي چې برق قطع کړه. تقریباً چې راغلم یو سل شل مستقیم لاین لري دوه خلکو، مونږ ټول مستقیم لاینونه به قطع کړي. زه چې پرچاو کېږم هغه هم به پرچاو کېږي. تاسو خپله شاهد عملي به ګورئ. مشکل و اوس هم شته، لیکن کم شوی دی. او د مقروضي تاسو کوم لست ورک شوی، اکثرا کسان اوس راغلي خپل بل په قسط کې ورکوي. نو قسط مونږ سیستم جوړ کړی کمپیوټري چې څونه قسط کې څوک ورکوي هغه قسط او خپله پاتې نه شي، او مونږ باندې فشار لرو. دا نور مساویانه چې مونږ کار کوو، کوشش هم دا دی هر یو ولایت ته تاسو تشریح کړو. پکتیکا ته شبکې ملي څو پورې چې لاین قندار وصل نه شي نو پکتیکا وصل کېږي نه. نو دې لپاره زه نه شو ویلم چې مستقیم یو کوم لاین ترو ویسم هلته. نو همدې لپاره مونږ ویل څو پورې هغه وصل شي، نو مونږ د لمر دپاره برنامه نیولې لاسته پکات. څو پورې لمر راشي مونږ دوه جنریټرونه پکتیکا ته لېږلې. یعنی برنامې کوتاه مدت میان مدت دراز مدت درې ونه په کار لرلو. کوم ولایتونه چې مثلا کوشش کوو چې هر یو ولایت پوشش شي، او څنګه چې مخکې ویل نه جزیرې دې لپاره دی، دې لپاره طرفه مزار کې یو شی دی، طرفه کابل کې بل شی دی، او په غزنی او په بادغیس کې بل شی دی. ولې چې مونږ سوال ولایتونه اوس هم د ډیزل جنریټور مونږ چلوو، اوس هغه ولایت کې ډیزل جنریټور چې چلوم داغه خو پیسې حرارتي ما ته خپله شل پنځه او دېرش افغانۍ پروځي. نو زه څنګه کولی شم لس افغانۍ کې چې کابل کې خرڅومه په غزنی کې یا په خپله په بادغیس کې دې ولایتونو کې ورکوم؟ نو دې لپاره زموږ کوشش څو پورې شبکې ملي هلته ونه رسیږي، مونږ دا ورته طرفا ورته کمول نه شو. نو خلک همیشه کوشش کوي چې توازن تاسو زما را ولې برق څه داخلې دی نه. نو دویم دا خبره دی چې بعض ځینونه چې اوس خپله کابل کې مونږ دوه کتګري لرو د برق. یو هغه ساحې دی چې پارک صنعتي دی، ولې د صنعت برکول مهم دی لپاره دا دی چې صنعت چې مونږ برق ورکوو بیست چار ساعته یا همیشه برق ورته ورکوو، صرف ورځ کې بیست چار ساعت کې پنځه شپږ ګنټې مونږ کټ کوو هغې موافقې سره. نو صنعت چلول دپاره سل نور خلک هلته د هغې نه وظیفه کور چلیږي، خلک د کشور اقتصاد زیاتېږي. همدا دپاره مکتبونه او شفاخانې او سفارتونه دیو ته مونږ کوشش کوو چې برق دوامدار چې مونږ پرچوي کم ورته ورکوو. بام عام خلک زمونږ تاسو خپل ټول کورونه دی هغه کوشش کوو چې پرچوي کې کټګوري دوم کې راځي. او اوس هم انشاءالله یو بل برنامو کار کوو چې هر یو کور ته دوه یا درې ګنټې نه زیات پرچوي ورنه کړو. نو مونږ کسان زیات کړی اوس د میترخانې تعداد مونږ میترخان زیات کړی چې خلک لاړ شي د لاین عمومي نه پرچوي ورنه کړي، او خپله د سب سټیشن یا د خپله د ترانسفارمر نه مونږ پرچو ورکوو. خو لیکن هغه ځینې کې چې متاسفانه بعض کسان هغه خلک ورته که زورمندی کوي یا زور وي، برښنا شرکت خو یو قوای اجرایه یا قرای څه نظامي خو مونږ نه یو چې مونږ ټوپک او ټانک سره لاړ شو. زمونږ همدا زونه زور رسې مونږ خلک سره مصلحت سره کوشش کوو پیشو. او دې لپاره مونږ کمیټه پیش جوړ کړې چې هغه کسان چې پیسې نه ورکوي هغه کمیټې طرف نه حکومت طرف نه مجازات شي. هغه اداره ریاسي اداره دولتي چې کابینه پاس کړې تقریبا څلور میلیارد افغانۍ اداره دولتي باندې قرضه پاتې دی، هغه ان شاء الله وزارت مالیه د خپل دغه بودجه ادینه هر یو کال کې دوه ځل د بودجه ادینه پیسې ورکوي یو. او دویم کار مونږ شروع کړی چې هغه کوم کس چې پیسې نه ورکوي یا کوم پیسې زیات پاتې دی مونږ ورته ویل راځئ په قسط سره که قسط ونه منل نو بیا مونږ د خپله کمیټه طرف نه عدلي او قضایي مرجع ته معرفي کېږي. دې لپاره دې تشویش کې نه وي چې زه د یو زورمند پیسې ور نه اخلم د یو غریب نه به اخلم، نه دا خبر نشته. او دویم غلط فهمي چې خلک سره دا دی چې یو کس چې ورور هم ویل چې یو کور تقریباً سل کورونه په ظرفیت کې کور مصرف ته برق کوي هغه خیال کې زورمند چې پیسې نه ورکوي یو لکه یو دېرش زره افغان پیسې نه ورکوي هغه بل ځو د خلک عام خلک نه اخلم، نه هر یو خلک خپل د میټر په حساب پیسې ورکوي. دا هیڅ غلط نظر دی چې غلط خلک داسې پوه شوي چې زه هغه پیسې چې خلک نه شي اخیستم هغه بل خلک نه پیسې اخلم.
هر یو خپل د میټر په حساب نه پیسې ورکوي او هر چا میټر واضح ته میټر خراب دی یا دغه کوم مشکل به خپل ورش کې راشه تاسو ریاست برق ته موږ ما سره شریک کې یا تاسو غواړئ موږ خپل تاسو تلویزیون طرف ته موږ یو برنامه چې وی چې موږ ورکو نمبر چې ما تلیفون ورکوم تاسو ته خلک راشه شریک شي موږ ته انشاءالله د خدمت لپاره امزو ولې چې موږ برق اخلو خلک یو کشور نه یا تولید منابع داخلي نه برق خرڅو او د خریدول او خرڅول لپاره موږ مجبور یو چې دا موږ خلک لپاره رویه یا برنامه یو سان به انشاءالله بیا هم اړیکه لرو بله السلام علیکم السلام علیکم محترم من محمد کابل خبرې کوم مهرباني اول خدا چې دا محترم رئیس په دوارو ملی او رسمي ژبو باندې ښه فصیح غږېږي دا ډېر قابل د قدر یوه خبره ده ډېر د چارواکي دي دولتي په دوارو ژبو باندې نه پوهېږي همپاره دي نو دغه ډېر یو هغه دی او ده ته بل شاباسه همدغه تېرې او د دو خبرو نه یې معلومېږي دا ډېر فعال نامه خدا سری دی په داسې یو هیلهجاري مملکت کې چې داسې غلغدوی او توپک سالار و بوپک سالار دي او د ده د هڅې ډېر قابل د قدر دي خو یوه توجه دغه جنوبي ولایتونه چې دي لکه شمالي کې هم شیان شته خو په سرد اوبو باندې دا جنوبي ولایتونه د بخ نه ډېر محرومه دي او دغه د چک وردک برخ بند دغه خو داسې اولین بند اوس د کابل ته برخور کولو نه پوهېږم چې دغو پوزیشن اوس څنګه دی د بخ مس تولیدوي که نه ښه مننه ډېره مننه خوب چک وردک بله چک وردک دپاره خو پروژه د وزارت نه جواب پروژه دی هغه لکه چې موینم ما پلار مې قرارداد مو شو اوس کار روان دی مخکې هغه پروژه تقریبا کار توربینه خراب شوی و اوس هغه د برابر د هغې د سورت بازسازي دپاره کار روان دی امیدوارم چې د یو کال پروژه و ډېر ژر به کار دی ښه روان دی مطابق پروګرام او کار شي لیکن دا خوره د ورور مې د وردک نه وکړو زه هم یو ګله لرم د خپل د وردکي ورورونه هغه پروژې د خاطر چې وردک کې تیریږي سید آباد کې او همداسې د ارغندې نه ځي غزني ته متاسفانه یوانه پروژه څو پروژې ما ته ډېر څوک څه ورته وایي تکلیف دادن د وردک ورورونه زمونږ پروژې روان دی پروژې خلک روان دی ما نه چې کوم چې کور د لاین لاندې ځي متاسفانه زه خو لاین د برق چېرته نه ویسم ام تیر یا زما کور ځي یا د ستا کور تیریږي یا د بل زمک ته تیریږي مونږ خرچه او د پیسې تقریبا 100 میلیون افغانۍ مونږ زیات پیسې وکړي اوس متاسفانه جنگ د خاطر لاین غورځېدلی غزنی د برق قطع شوی دی نو مونږ غواړو چې بېرته لاین ولګوو بیا هم دې خلک راځي دویم ځل او درېیم ځل پیسې غواړي خپل تثبیت کړی دی خلک چې پیسې زه ورکوم د زمک د درختو د کور پیسې هسې کسان هم راغي دفتر ته راځي کور هلته خپل نه پرېږدي ماته کار مخ کېږي راځي د آیسا سرټیفیکیټ وړي چې دلته د پټرول پمپ مې جوړول 15 کال مخکې امنیت نه و اوس نسم جوړ کړی ما ته د پټرول پمپ چې مصرف مې کړی اوس لاین جوړېږي ما نه پرېږدي ما ته د پټرول پمپ پیسې راکړه دا خو نه کېږي وروره د یو برق دا خو نه کېږي ستاسو طرف نه برق به ځي غزنی ته غزنی نه برق به ځي قندار ته نو داسې لاره پروژه د عمل منفع پروژه یو بل سره همکاري ونکړو نو سبا ته بل قسم به کوم سړک تیریږي ستا طرف نه هغه به سړک نه پرېږدي بلکل یا بلکل مز دا پروژه موږ یو برق دپاره کار کوو د خلک خدمت دپاره کار کوو او ستاسو خلک چې کومک نه وي نه کېږي ولې چې امنیت د خاطر تاسو وګورئ څوپره د خلک همکاري نه وي بلکل دا زر کیلومتر لاین موږ نشو ساتلی بلکل هر نشو کړم هر یو د پایې سره زه یو عسکر ودرومه هېڅ تابل تطبیق نه دی امیدوارم د خلک دې کام وکړي او زه خوشحال یم خلک نه اکثرا خو د سید آباد ولسوالۍ او دې ځای نه کې ګلګوار چې همکاري وکړي دا پروژه زر تکمیل شوی دی او صرف د غزنی ورونه برق منتظر دی همدې د لاین وزیر غزنی څخه هم اړیکه لرو چې دا ورور مو څه وایي بله السلام علیکم علیکم السلام بله غږ مې اورئ مهرباني ورور حمید یم د غزنی څخه مې اړیکه نیولې مهرباني اول شمشاد ټول کارکونکو ته او ښاغلي رئیس صاحب ته سلامونه او نیکې هیلې ما غوښتل یو شکایت باندې یو څه ووایم چې مونږ په غزنی ته ښار ډېر نږدې د خشکو په سیمه کې اوسېږو او د برېښنا شرکت تقریبا څلور کاله مخکې زمونږ د کلي ته په اصطلاح د برق پایې وغځولې لاینونه هغه عمومي لاینونه کیبلې وغځول ولې تر اوسه پورې مونږ ته برق نه دی رسېدلی زه فکر کوم چې دلته د خلکو سره یو شکل دوه ګونه چلند کېږي ځکه چې د غزنی ښار کې تقریبا داسې سیمو ته چې
د ښار د مرکز څخه د 15 کیلومتر پورې لري هم دي برخه رسېدلی دی. ولې موږ تقریبا په 1 کیلومترۍ کې پراته یو. د 4 کاله کېږي موږ ته د برق پایې غځېدلی دی، تللي دي، خو ولې برق تر اوسه پورې هم نشته. بیا دغه پسرلي کې موږ د د کلي منځ کې هم عمومي کیبل ورسېدل، ولې تر اوسه موږ په هر څومره چې د برېښنا شرکت ته ورغلي یو هر څه مو تکمیل کړي دي، ولې د برېښنا کارمندان موږ بله مننه کوم مننه کوم واخ مکم د ورور اړیکم پرې کوو. بخنه غواړم رئیس په دې اړه به هم ځواب ورکړي او په ورسی کې هم ساسو پیغام هم اخلو. خو د غزیر لپاره ته بل چې د خلکو سوالونه کوي هغې نه مخکې زما جواب مې ورکړي ورته. خو دوی حتما څولې د برق مشکل زه پوهېږم. تقریبا 5 کال کېږي د سکتور کې زه کار کوم، وزارت کې او د مشاور په حیثیت رئیس. د غزنی لپاره دوی خلک وایي موږ خلک غولو نه، برق پروژه جوړیږي یو ورځ کې برق نه ورته. اوس چې برنامه جوړوم څو پرې تدارکات ختمیږي، څو پرې تدقیقېږي، یقباً یو کال یو نیم کال کېږي. ما وویل چې برق غزنی ته راغلی دی، د برق غزنی تکمیل شوی دی. سر د سید آباد کې هغه لاین بعض وخت د امنی خاطر غورځېدلی، هغه وردک ورونه لږ ممانعت کوي. امیدوارم چې د تاسو خپله غزنی والي صاحب سره مې خبر کړی، بل ورځ خپل د وردک والي صاحب سره مې خبر کړی، والي صاحب سره ملاو شمه. نو دې بسل شي د غزنی دپاره د توسیې پوره مکمل پلان هم جوړ شوی دی چې زموږ ورور غواړي راځي ورته وګورو. لیکن آهسته آهسته اوس مرکز ته راغلی او مرکز نه وروره به انشاءالله خارون ته به ځو. بله ستاسو پیغام رئیس یو زما امیدوارم چې د برق د رسمي د ټول خلک یو برنامه یو پروژه یو شرکت دی، داسې اوس خپل شرکت دی. امیدوارم تاسو موږ سره همکار اوسئ او د امنیت د پایو نیولو او د بل ورکول د طرف ته او زموږ د پروژو تطبیق جوریان کې موږ سره همکار اوسئ. امیدوارم زموږ خپل وظیفه صحیح دنده سره مخکې یوسو. ډیر زیات شکر، موفق اوسئ. قدرمن لیدونکو په دې خبرونه مو د پام وړ ګرځېدلې. زموږ وخت پای ته رسیږي. ښه وخت.